جمهور پوری فدی کې اثبات رسالتو د دې سي داوا د مره سره کې وا ولما جاء رسول من عند الله مصدق لما معهم فدی سکه نو اثبات رسالت کو په دپ نه هو اعتراضون د يهود باندې هغه نه اعتراضونه یو داو من وته باندې له تعالی وای جبريل او جبريل مې شپ شر راغله استاد یعنی استاد سی وا شرید جواب داغی شو چې فلا وجه لعداوتی دا دعا جنا بلکی وجه دا چه فینه نزلو علا قلبی که بیزن اللہ ستا دشمنی قرآن سر که بلی و پرختی رو ما تا باز دشمنی کروا دا اعتراض پتام کئی تا تا بایی چه تخصر افساد ستا و سا شرید علماء پسی خبری کئی تبلیغ پسی خبری کئی دا کئی آگئی تا باز ما سا تا دشمنی دا غنا دا دروغ دا تا سرگی نمی دشمنی دا تر دکا دا چه اغما تا قرآن خلی امیان تا قرآن خو ستا دشمنی دارا دریم اعتراض پر نبی اسلام دریم داو چه تر جادوگر مل گره تا سلیمان اسلام تا پیغمبر و علان که جادوگر او دار تا چکر جادو پر زور کرو داگه جواب اگر جادو نده کر جادو کو پر رای دا شیطانانو کرو تب اون دا جواب که چه تا توی سا ساس دا ملگری خراب دیو ازمان ملگری ٹھیک دی دا تاس بدنام کردی قرآن چه خدا را اسی دیگه غلط خلق نی ٹھیک دا غلطی ور چا کی لگا دی را خدا تی نی دا تی سنگ ہوئے او درے میں ترا دی داو چه تی جادو کو پر آلان که دا فرختو را ہوئے دی پا بلکو فرختو نی را ہوئے او کفر کسال پا دی خیری چا تا غدوانا که دا تا پار دا توڑ دا جادو دا تیس که خواد دا دا بشیر لگ تیس که دا دا فار دا توڑ دا جادو نچه دا فار دا اشاد دا جادو سالورم اعتراض پر نبی اسلام داو چه تبو دا خوب الفاظ نمانی که دا غیر جواب لا تقول را آئینا اغلا پر چه ابوش طبیبی که پایی که معنی دا شرکی یا دا بیادبایی نغالا لفظ ریس ساپ لفظ را اون زورنا پیزم اعتراض پر نسخا بانو چه تا خپل مسترابی پر خپل دین که پرون دیو سوی نن بل سوی پرون دیو شان کول نن بل شان که وای بایی زخ یهودی نیم از دین زد اللہ و زد نسخ منم نسخ شته پرون تا اللہ ویل داتی که نن تا اللہ وی داتی که زد اللہ رو کم تابیم شپاگم اتراس پر نبی اسلام باید داو تو دا اللہ نائبان نمان دا اولیاء دا اللہ نائبان دی انسان دا اللہ نائب دی در جواب اللہ نائب زکر نیسی نائب خدا آگا چه شپاگمانی غیبوال را دی اگر کار کول نیشی یا پس باب باندې کار کوي دا الله کون په کون دی او الله کې جزم نشته هر کار په خپله کوي او په نافي هم درازي وم اعتراض یې دا و چې که ته پیغمبر الله دې موږ ته په خپله وایي چې یو دا زما پیغمبر دی د هغې جواب یا درې سره راغه نو د هغې جواب چې قانون په دې باندې لاګو چه حاکم دار چه کسی را دی یا پردن پردن دی وی بلکی حکم او کی وقت آنا فیشی پر دنیا پا ملکی بیاد اوم او دا تم ایتر آتا من دا واقع دی برایمان صاحب را دا پار ترغیب تی تبلیغ دا پار تشجیع تی تبلیغ یه دینا میری چی واده ما یا مقابل می پلار دی یا بادشاہ دی او یا سب زورور خلق دی اگر برایم با بات دی وی اگر اغا یواز نو بادشاہ تر مقابله کړی پلار تر کړی کوم تر کړی نه او په دغه واقعیا کې درې خبرې کول یو دا چې بیت الله بنیت له توحید فلیوت شروع کړو تی بیت الله جوړ کړی شو د فار توحید د برکت تا ته شرک ولو کوم دویم دا پیغمبر آیت نمبر 129 کې دویم دا پیغمبر دعا وسته د باباګانو د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام او تاسو ولې انکار کوئ دریمه خبره دا توحید چې دا خو اتفاقي مسله د پیغمبران مینځ کې وه او خاص کر ستاسو باباګانو ابراهیم علیه السلام یعقوب علیه السلام په دې باندې وصیت کړو بیا اتم اعتراض په آیت نمبر 142 کې یو سل دوه څلوېښت کې په تحویل د قبلې باندې موږ تا ځکه نه منو چې تا د پیغمبرانو قبله پرېښوده جواب زه د الله د حکم تابع یم الله ما ته وخت هغه هغې ته مخکه ما هغې ته مخکه دې ته مخکه زه الله د حکم تابع یم په مشرق کې په مغرب کې یا په شمال کې یا په جنوب کې کمال نه دی کمال د الله د حکم منلو کې زه الله د حکم تابع یم نهم اعتراض دا بیا په صفا مروه باندې
پخپلا بان توافونو کوئی دا بوتانو دا درگاونو امانگ منی کوئی بایی دا بوتخانی ندی دا چاپی غلط شیخ و اصاب نائلا نور خدا اللہ دا دین نخری شعر اللہ دی ان سفار مروتا من شعر اللہ یا آت نمبر یو سل یو کنش پیتا که زجر و کاغا چالا مسئلہ تا معلوم شو توحید او سنت ابیان نکرن دا لعنتی شو مستقل متفرم علی لعنتی دا اللہ دا مخلوق بٹھونو یا ترغیب توبیت ورکتا مولا سے توبہ باسا دا مولا توبیت دری شرط تکر یو تابو تیم اصلحو درم بینو بیا تخویب ورکتا توبہ نو بازی بی توبی مر شو نو بیا پا قبر ملانتو را وریگی کامر کم بلانتو نی اولای کالی ملانتو اللہ و اولای کتو انا سجمین خالدین فیها لا خفو عنه عذاب ولا من ذرون دا ترغیب سبق ورشا دا دوی میسی مضمون تزاق دا ختم شوه و دا دید آنا دید آنا سوار سیاتون پرد دا شرک پیلی کی دی دید پار چی اتمامو شی دا اثبات دا توحید اثبات دا توحید علا کی دیشی چه در اغل اکتیس کہا اس بات توحید علا کی ریشی چه رد شرک اعتقادی او پیری دوار باش ٹھیک شو سا چه رد شرک اعتقادی او پیری دوار ہوشی نو پا اول ایسا کہ رد شرک اعتقادی شو نو مضمون نمگر پار شو دا سوار ساتو میں رال دید پارا چه دا مضمون پورشی تا دی وجنا داود توحید پا دویم دل بان رالا پا پا عنوان دو الہ کم الہ واحد سارا دعوی کی امو ترکی ورکا چی الہ کم الہ واحد گورا پا قرآن کریم کے جگر اگر پہ علویت وخا دانا چاہی خدای نمانا یا خدای یو نمانا یا گرنی اگئی عبادت دا اللہ نو خدا جگر اگر عبادت ان کو خدایم یو گرن او دارا کی جماعتون بیم جوالا خیر نمونم دکو جگر پڑی چھے اللہ الہ ایواز الہ نمان نور و تر آلیہ جوڑ کرو آلیہ و تر جوڑ کرو اولیاء اولیاء دو اولیاء صفات ویل چی دیم حاضر ناظر دی دا مشکل شادی داتا لکسا چھے مسلمانان جوڑ کی داتا گا انجوا خشتے دا غسول عظام دے دا تک پٹک دے دا لاس پلاس بابا دے نو جگر طول دا اندل تا دعوی کی ما مخیو بزد عبارت طول اکسا مالا لوگی او دیر اوئی جو گوار الہ یو دے اجت را صرف یو دے بلسوک دیش دا دعوی کی ترقی ورکا پا الپادو کی ترقی ورکا ابل دلائلی پیم اتکڑا التا سلورو پیندو دلائل یو دا چی دکا دیو اللہ عبادتو کئی چی تی پیدا کر دویم دا دکا دیو اللہ عبادتو کئی چی صاحب انشاران پیدا کری دکا دیو اللہ عبادتو کئی چی داغ پاس مکہ کر دی دکا دیو اللہ عبادتو کئی چی داغ شد دلانی کر دی او دکا دیو اللہ عبادتو کئی چی داغ خریس کے نو فلا تجلی اللہ نادا لائف تپری کرو دل تکی ترکہ بدل اکڑا دل تکی دعوی را پیلا پرمان دی الہ بانی چی الہکم الہ واحد اپا دی بانی دلالی اتکڑا او بیا زجر کئی منکرین دلتا زجر رکی مشرکان تا بیا آلتا خود سمارے پی دا تفریق کرو کنا دلتا زجر رکی بیا ورپسی آیت کی آیت نمبر 165 کی اب یا 164 سا تخویب پر کی اخروی وَإِلَاكُمْ إِلَاهُمْ وَاحِدًا اجت روا ساسو اجت روا دیا کیو زبنگ دا ملک مصیبت دا دے جی دلتا پاکستان جوڑ شو دے دا لا الہ الا اللہ پنوبانے لیکن تروسا پورے دی الہ مانا چاو نکلے شواب دی الہ مانا گئی نشت بل معبود برحق مگر اللہ نشت پختول پر دی بل پختول پر معبود در ربای پر برحق در فارتای پر دی مگر دیار فارتای پر یو در پختول پر اللہ در ربای اردو اللہ گئی نہیں کوئی معبود برحق مگر ایک اللہ نو معبود الہ کے فرق دی خبنگا تفصیل کرو معبود اغذات ہوئی چھے دے بارے ٹول اجزا غلق کی گی یارا تبا مین از خدای تو او الہ اغذات ہوئی چھے دے بارے تھی اجوز والا کی گی ورد مگر کلمہ لا معبود الا اللہ پا قرآن کنشت ہے نا پا حدیث ہو کسے دکھائی خو معبود اللہ مانا کنا دکل عبادت دائی خو آگئی ای اللہ مانا خود جوز دے بیاو تر نور بندی دا جگر پا جوز کیوا دکل عبادت دائی آگئی اللہ مانا خو اغی د جز عبادت کې نه د جز عبادت لایک نور بنل
قران کې چرته نشي معبود کوم معبود واحد یا لا معبود الا الله بلکې اله کو اله واحد لا خالق لا خالق هو الا الله الا لا خالق الا الله دا نشته کې خالق الله بنا دی خو سم الها من چې اجد تر کوي موږ لا دا موږ دا غدي وسیلې دی دا هو لکه سورت یونس وګوره آیت نمبر 18 ويعبدون من دون الله عبادت کوي دی بيد الله نه ما دا چاله در چې نقصان ورکو دي ته عبادت یونس کی ولا در انا ف نه ف ولا انفع نه فائدہ ورکو چې عبادت کوي ويقول واي مشرکان دما کی یې نه کړه هؤلاء شفاعون عند الله دا حضرات زمان شفارتیان دی دیکھو نہیں خدایان دی عند الله اللہ تخذن شفاعت نمبر سور دیونو گیار و پارا آیت نمبر اچارات یول سما پارا یول سما هؤلاء شفاعون دا نہیں جدا خدایان دی دا دن شفارتیان دی اللہ تخذن شفارت کنی دا دی یقیدہ وا دا رہن روز توی سور زمر کے آیت نمبر تین کے لله دين الخالص والذين اتخذوا من دونه من دون اولياء اكثر شيء الله سوى اولياء نسي الرب اولياء نوايد ما نعبدهم من عبادت دي اولياء الا ليقربونا الى الله زلفى مغرير فارتي من نزديك الله تبو درجة كي لا يخونوا يتشك دا خلايان دي بل كداوي والذين اتخذوا من دون اولياء وايد ما نعبدهم الا ليقربونا سردمر آد نمبر تین گورا آیات تین رواح تین خواه دیتا بستاتو آیات تچو بورا رو تلو ربا کشی بیا بدا یری گنا نا آیات تین رواح تین زو کل کل پیاد آوام انو خیر ما تیاد دی تا تبم یادی خواه آیات رواح تین تبا خیم علا لله دین الخالص سور پارا نمبر تئیس آد نمبر تین دو تولا خبتا تا رجو تولا پانی آلو راڑو داو چی گوتی واری غدا براو دیتا اس کو تقریبا لطر دو شید درس لا لله دین و خالص خبردار خاص اللہ را دین یو آدی دین هر کار که اگر تیتی دل دی که اگر تیج دل تیتی دل تیج دل کرامات کول دی هر کار غا اللہ را یو آدی بکے نپیر لا نفقیر لا نبوت لا نقبر لا نپیغمبر لا والذين اتخذوا من دونه اولياء اكثر جنوا البدالان اولياء اي ابوتان دي ولو اولياء لا بدر ولد حقيقه اشاره كده يريد اولياء شكلهم جوړ كرو ده لات بنات غزا والا نوايد ما نعبدهم كبوت ولا نعبدهم نفكارو هن ضمير فكارو غير ذو القول تا ندا ضمير ذو القول ده وای دی منګه عبادت نه کوي اولیاء الا لو قربونا الى الله زلفا مگر دې پر چیز دې کوم الله ته په درجا دا دا الله مو قرب خلق دې ته دې په جا منګه دوم سوال نه قبليږي دېنګ سوال پیش کوي الله دا دغه سفارش کوي بیا په دلیل پیش کوي وای ولا جج له چیز نو وکیل ته بنوي دا دغه خلان دي کنه ولی باچا له چیز دې دا شرط لې شي بيدو وزیر نه دا دغه خلان دي کنه دا آغا کینی دی کم چیز ابو جہل نراروانی تو روز پوری قرآن اونا چی خلق پوشی ہے نو الہ کم الہ واحد اجت واسد نو دا الہ مانا منگا پکڑو پر تفسیر کے دا الہ مانا ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ العبودیہ کے وی الذی تعلہ القلوب بکمال الحب والتعظیم والاجلال والاکرام والخوف والرجاء الہ آغا داتا وی چی تعلہ القلوب چې رونه عجزې کوي هغه ته بکمال خود د زیات محبت د وجې و تعظیم زیات تعظیم د وجې ول اجلال زیات جلالت تشان د وجې ول اکرام زیات عزت د وجې ول خوف زیات یری د وجې و رجاء زیات تابې د وجې نه او ابن عباس رضی اللہ عنہ تفسیر ابن عباس هم وته وي تفسیر مقباس هم وته وي یو جلد خو ښه تفسیر دی په سورت محبت کې آیت نمبر 19 فعلم انه لا اله الا الله ده لام دی ذکر کوي فعلم انه لا ضار ولا نافع
ولا مطيع ولا مانع الا الله ولا مرد ولا مضر. ده اله معنا کوي لا زوار لا نافع ده نه کوي بل معبود چې ده اله معنا معبود ده وګوره اله معبود ذکر نه ما تاسو وګورئ سورتي عرب قرآن نمبر یو کوم شپې ته دلته یو زیات اخیم بس اسان نشته چې اله معنا معبود نه ده اون ساتھ یو کوم شپې ته لقد ارسلنا نوح الى قومه کنا یقین لګل موږ نوح علیہ السلام الى قومه نه اتمتی پارا سورتي عرب لقد ارسلنا نوح الى قومه یقین لګل موږ نوح علیہ السلام قوم دلته ما خپل کې برابر ایتات کنا خپل کې ګور ارته خپل کې ګور دا لا نه څه شابه تات ها او ګور دې کې نشته ټول نو ته تیږه ټول راځي دې ستاره په رتا ته ګور کتل لقد ارسلنا نوح الى قومه دا دلیل بدلل دې کې کنا مسواب یې څنګه وکه کته دې الله مان ته په فساد دې پېښ کې چې په دې الله مان خدای غنه ته تاسو کوم کوي لقد ارسلنا نوح الى قومه یقین لګل موږ نوح نظام کوب دلتا فقال يا قوم عبد الله اقو بدما دې عبادت ټول اجزاء لاله کې يرى تمام من خدای ته بلاله کې نو مالکم ور ربکار د کلام خدا تقاضا کوي چې مالکم معبود غیر ویل کنه ځکه چې عبادت الله کې بل څوک معبود نشته دا په کار کنه نه معبود خو غیر بل څوک دي وایي چې بل الله شته معبود خو یو نه باندې بل معبود شي ټول عبادت ټول اجزاله کوي نشته دا نه مانه خو الہی معنی کنه نو مالکم من الہ غیرو نشته تعالی دې هیڅ اجزت پر کوي دا الله نه دا رنګ وري آد نمبر 5 ترتیب دا څه یا قوم عبد الله مالکم من الہ غیرو دود علیہ السلام دا وایي بیا آد نمبر 73 کې صالح علیہ السلام دا وایي چې عبد الله او قوم ما عبد الله مالکم من الہ غیرو هر یو پیغمبر دا وایي چې عبادت ټول اجزا لاله کې بل چاله م کوي ولی ځکه چې بل څوک لایق دی د یو جز عبادت بل څوک نشته نو دلته الہ کوم الہ واحد او جو تواسا او جو تواسا دیا کیا ہوں کتا سوئی دا دی الہ دا مانا ہے جو تواسا کرو دا خدا پخولا کریا کنا لگ سورت انام گوری تاسو آیت نمبر 17 و دا خدا پخولا کری دا اب یا سورت نمل کی آیت نمبر 61-62-63 پیزو آیت نمبر دیا الہ مانا تفصیل شو دکا خدا پاک خدا کتاب نے و یا مصد کا اللہ بی زور انا شاہ باکا نام تولا دا ایپا وہ ماتی بارا کہ ما سوری انام دا ہو رہے تو غریب نے غلام تھا تانو زمان زغر تو بر تو کبرار کے وقت درس کے ہو بدلو ما کنا پر قرآن مجیدان تھا کہیں وہی ہم ساتھ کا اللہ ہوگی دور ہیں اکورا تھی تاتا اللہ معمولی ان تکلیف نفلا کاشف لہو اللہ ہو لا الہ الا ہو مانا رہا لا الہ الا ہو خود الہ پر کاشف رہو رہے الہ مانے کے کاشف لہو رہے ایت ہو گئے فلا کاشف لہو اللہ ہو نیشت بلا جترو عبید اللہ نا اللہ فقرمانہ کرے دا الہ دارنگے ان پر دی صورت کے آد نمبر ان ساتھوں کو رہی الہ مانا سکے وائندہ مفاتو الغیم اللہ ساتھ چابیان دا غیب ہو دی ان پر دی صورت کے رہے ان ساتھ کے مکہ ورسے کرنا تو بشار آدھے مکہ ورسے ان ساتھ ہاں آنام کے وقتی واللہ سکرنا این آن پر مکہ ورسے کرنا تو بشار آدھے وعندهم فاتح الغيب الله تعالى بيان الغيب دي لا علم الا هو نبي بدي غيب وانا الا هو ود الى ما نزل علم الغيب لا علم الا هو ده الى ما نزل علم الغيب كده بل علم الغيب نيشته هو زمان اي قال الغيب بل ما نكنا ده تم شركان الغيب بل ماني دار يا شلبا دي بار بان شروط ان شاء الله ده ربي شلبا دي بار دوم بي ايتو نبي اقول الى ما نزل سنه القران الكريم كده ولا هم الا واحده اجت رواسات اجرادی اکیو لا الہ الا ہو تشتے بل حجت رویدی اللہ الرحمن آمیر بانو والا ذات الرحیم آم خاک میر بانو والا ذات اس پہ دلائل پیش کئی اتو مکہ دعوی اوب ذرا بکم پائے بان پیزر دلائل اقلی دلتا کہ دعوی بدل شوا دلائل بھی انتیاد شو انہ بی خلق سماعت الارض یقین پہ پیدا کول دس وانوز مکو کے سشے دے دا آیات اخیر سب تلال کتی نیتا لا آیات اللی قومی آقلون خاما خواہ دلائل دی دے الہ واحد چالا آقوم چاکل پہ کیوی یو
دویم اتگوان وقتی لاتی لیلن آر اپو بدلول دی پیدلول دی کشی دی لآیات لی قومی اقلون خام خواد اللہ دی اللہ کنی لان واحد اپ قوم دی چاکل پی کیچ گوئی نی دوا والفلک اللہ تی تجدیف الباخر بیمان فرناک اپا کشتای آگا کش روانا پا دریا پی پراغا پاگا شوست شیانو سرا چی بارل کنی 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 کسی دی لآیات لی قومی اقلون خام خواد اللہ دی اللہ دی وقت دانیت اپ قوم دی چاکل پی کیچ گوئی نی دریشو او سلور وما انت اللہ من سمان مانا ابا کی چراوری اللہ برن باران لآیات اللہ قومیات کی بڑی کی دلائل دا سوک روائی دا چونگی دلائل اقلی دی دو مکی مشرکان دا مندل چی باران اللہ وری لآیات اللہ قومیات کی لون بیا فاقی ابیل ارد بعد موتی نتا دکی پدی باران سرا زمکہ پدی اوچی دون پدی کسی لآیات اللہ قومیات کی لون آیا دلائلی دا اللہ دو آدین دا الہ کم اللہ واحد آیا قوم لے چاکل پکیوی او سو اشپاگم دل و بس آتیا من کلی دا ابا اخوار رکی پدی پس مکہ کے ہر کرمہ جاندار پدی کی لا آیات اللہ قومی آقیون دلائلی دا اللہ دو آدین خوچی عقل پکی جو غیر نہیں کینا اشپاک شون او سوم و تطریب ریا اپا چالو اللہ بادون کی لا آیات اللہ قومی آقیون خام خواد دلائلی دا اللہ دو آدین ہاں قوم لے چو عقل پکی او اتم دل و صحابی اپا وریدو کی چتابی داری دا اللہ ری و میں دا سماز مکی لا آیات اللہ قومی آقیون خام خواد دلائل دی دا اللہ دا وحدانیت دا اللہ دا اولیت تی الہی کن اللہ واحد خواہ قوم لچے اکل پر کیوی مشرک غیر ہے دا تی اکل تسر نشتے اکل پر انسان کیوی پر حیوان کی اکل دی نا حیوانات تی انہ پی خلق سماعت و عرض یقین فکر اکل دا سمان ازمو کے اپا بدلول دش پی ادورا دیکھے اپا گشتا آکے چروانا پا دریاب کے پا غشیان اترا چی پیدور کی خلق تھا اپا آکے چروانی اللہ دبرن باران دو تازہ کئی پری باران سر مکان پر دو چی دو دینا اخوار کری پر مکی ہر قسم جاندار انسان حیوانات پرندی چرندی و تطریب ریا او پر چلول دا او آگانو کی و صحابی اپا وریدو کی المسحر چی تابی دار دالاری پر میں دا سمانزو کی لہا آیات اللہ قومی آکرون خام خواد دلائل دی دالار وحدانی چکل پر کی ایک بار ہوئی پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے صحاب کون لایا کینچ کے پچم سے باد سازگار خاکی کشتی ہے کس کا ہے نور ہاتھ آفتاب کتنی بردی موتیوں سے خوش ہے گندم کی جیب موسموں کو کس نے سکھائی ہے کوئی انقلاب وہ خدایا یہ زمین تیری نہیں میری نہیں تیری آبا کی نہیں میری نہیں تیری نہیں پالتا ہے بیچ کو دا کال چی تو خون پروتی پزمکی یو کال دا سو کی ساتھی با اب یا کال باز در غنشی اب کون دریاؤں کی موجود سے اٹھاتا ہے صاحب اب دریاؤں نا دا وردن سو کرو چھتا ہی کون لیا کینچ کر پچن سے بازی سازگار دا مغرب تر دا یک خیال آگان چارا ہوتے ہیں خاکی کس کی ہے کس کا ہی دوریا دا زمکر چارا ادا نر نچارے کس نے بردی موتیوں سے خوش ہے گندم کی جب ادا بغنو کی دادانی دو موتیان رشان چاہ پیدا کری موسموں کے کس نے سکھلائی خون خوئی انقلاب ادا موسمون تا دا انقلاب موسمون کی انقلاب چاروں سے کل جمع کروڑے وے خدا وا خدا یہ زمین تیری نہیں میری نہیں دا سکشن دی تو ہی انتقال تو سا پور ہدا اللہ تا خطاب کو اس دہری تا منتقل شخبر کہ وہ دہری دازمک انستا انستا رفلار را او انستا رفلار را نزما رفلار را دازمک را اللہ را خواه نو پدی که وطا اللہ و منی ارزان و دغنگ نکی کارون بنی چلی دهریت بنا که او زجر بشرک که دلیل ملاو شو پاگی بان دعو دعو بیان شو اتا دلال پی پیش شو او زجر مشرک چی او سم لا بل سکتی نیسی بل چاہتا مشکل پجاو داتا وی ومن الناسی ومن الناس بعض مشرکان من آتو یا تحضیم دون اللہ اندادا چیزی سے بید اللہ نمددگاران انداد جمع نید یحبونا ما دی آیتا خیال کوئی خواہ لیکل دی رہاں کہ گروہ تا یحبونا ما مینہ کئی دیدے دی اجت روانو سرا کا حب اللہ پشاند مینہ دا اللہ اولیاء تر مینہ جائز دا بلکہ پکار دا اللہ ولی دا اللہ دوست مینہ یو دا خدای مینہ یو دا ولی مینہ یو دا پیغمبر مینہ دا خدای مینہ دا دا چی دا غط سر کتا کی دا غط کتاب دا کی پای عملو کی دا پیغمبر مینہ دا چی پیغمبر پر سنت بانے عملو کی او دا ولی مینہ دا چی دا ولی سر مینہو کی او دا ولی دا دعا گانے کوا
دانه ته د سجدي کا سجدا مینا د مورم دا مینا د خزم دا مینا د لورم دا مینا د زویم دا مینا د فلارم دا ټول مینا جدا جدا دي فلار ته بته دا جیوه ازوی ته بچه وای اوس که ته وایې ته بچي سره مینه کوه ته ته دا جیوه نه خلک وایي دا څه خر بچه دی وګوره زوی ته دا جیوه یا پلار ته د بچې وایي چېرته نو خلک وایي دا څه بیا وګوره پلار ته بچې وایي وایي زما د مینې نه ویلي چې بچې ورته وایي نه نه د مینې مینه دغه دنچې دي دا ستا مینه غلطه یا ښځې د یو سړی وایي اے بیبي نو خلک وایي سپي بچي مور راباندې شوه مور د بیبي ښځه بیبي ښځه راباندې طلاقه شوه مینه خو و دا ما د مینې نه وایي د مینه ده غلطه غلطه مینه ده د خدای مینه به ولي سره نه کوي او د ولیونې مینه به خدای سره نه کوي د پیغمبر ځان له مینه ده نو دی د خدای مینه ولي سره کوله سر به ورته کتو را مدسې به ورته کوله سر به ورته کته کو او نه دور نیاز به یې کول یحبونهما دی مینه کوي اوس هم وګوره ورشئ ورشئ د تپبو ته ورشئ باقاعده وګورئ خلک ورته سجدې کوي پیر بابا زه نه یم تر چرته یم تو د الله پاک فضل دی زه بچ کړی یم الله پاک یو ځل پیر راوتلی وم ډېر هلک کوالي کښې هغه وخت کښې تقریبا داسې شلو کالو وم یو ځل تلم ما چې وکتل خلکو باقاعده سجدې کړل په ما څه چل کېده زه پوهېدم نه خو بالکل زما دا دا او ښځې ونه ګډو پراتو پیر بابا دا سهار وختي تلي مونږ سواد کښې زمونږ شپه وه زما ملګری وه مونږ هلته شپه وه راتلو وه بس نو هغوی په دې پیر بابا غاړه باندې یو ویګن کښې راوخت چې راغلو چې دننه لاړو لا سهار وختي وه نو دو ښځې ونه ګډ وډ پراتو پیر بابانه چاپېره او یو خو په ډېره خفه شو بل چې کوم وي خو نه ورته سجدې کولې باقاعده او باقي لاور هغې ته نه یم تللی او دغه د شیخ عبدالقادر جیلاني قبر له تلی یم په بغداد کښې دار یونس علیه السلام قبر هم تللی امام ابوحنیفه رحمت الله قبر هم تللی یم بغداد کښې یونس علیه السلام په موسل کښې قبر دی هغې هم تللی ومه نو هلته هم شرکیات دي یم د امام ابوحنیفه رحمت الله په قبر شرکیات دي چې دا د الله فضل دی نو امام کاظم د هغه په قبر باندې هم باقاعده سجدې ورته کېږي خلک کوي یحبونهما مینه کوي دا مشرکان د دې اولیاو سره که حب الله یحبونهن نه وایي ښه وګوره هم سې زمیر را ډېر جمع د انسانانو کښېنه کښېنه مینه کوي دا مشرکان د دې اولیاو سره که حب الله په شان د مینې د الله والذین آمنوا بإلهکم إله واحد هغه کسان چې ایمان را په الهکم إله واحد باندې اشد حبا لله ډېر سخت دي په مینه کې د الله تعالی د مینې د مشرکانو نه د الله تعالی دې آیت ته خیال کوي هغه کسان چې ایمان له مثل د الهکم إله واحد چې اجت روایو دی اشد حبا لله ډېر سخت دي په مینه کې د الله تعالی د مینې د مشرکانو نه د الله تعالی دا باندې هو ده د مشرک مینه تقسیم ده الله تعالی الله تعالی مینه د خدایتوب او بابا تعالی ده د مشرک مینه د اولویت صرف الله تعالی ده اشد حبا لله پوه شوې یو معنی یو دویمه معنا والذین آمنوا هغه کسان چې ایمان راوړې اشد حبا لله ډېر سخت دي په مینه کې د الله تعالی د مینې د مینه مشرکانو بابا سره د مشرکانو بابا سره مینه چې سخته نه ځکه د دې دلیل دایي چې یو بابا والا کار نه کوي بیا بل بابا لري او موحد الله نه پرېږدي موحد که الله والا څه ورکوي او که ورنه کوي دی الله نه پرېږدي دی وایي چې رایه نه کوي دې کښې به مې خیر وي سوال کوي دي نه الله نه نو که الله ولا ورنه کوي نو د الله در نه پرېږدي چې ورې بل بل لپار شم اکه در را ټینګ کړی دی الالي دی دی وفادار دی او مشرک بې وفا دی مشرک بابا سره مینه کوي د دنیا پای دپاره نو که دنیا فایده له بابا پوره نه کړه بیا بل بابا له ځي بیا بل له ځي خو دنیا کښې څومره باباګانې پسې بیا ګرځي زمونږ په کویت کښې وه مونږ تر هلته شیر داد نه وه د په ډیم کښې دی کلی راغلی وه دا ډیم چې وه دا جیل نو دې کښې دی کلی لاندې راغلی وه نو هغه وایي مونږ ته د ډېر وخت نه وایي چې ډېر رانه به ووځئ مونږ وایي چې مونږ نه وځو ولې یار مونږ بابا دی زمونږ په کلي کښې بابا وه مونږ به بابا زه سجدې به ورته کوله وایي بابا ته وګوره مونږ بچ کوې زمونږ دا سو فیصد نه زیات یقین چې بابا به مونږ بچ کوي بیا خره کښې دا نه وایي وایي یو میاشت بعد به بیا ټول وځي ګورې یې مونږ وایي چې مونږ څوک باسلی شي بابا زمونږ شته وایي زه کلي کوم دا هغه راته وایم وایي چې لا نه شي سهار به وځي مونږ نه وتو وایي پولیس راغې او فوج راغې او ټرکونه را بسونه شا به خېږي
یزون تر دغه خپل یقین چې بابا موږ بچ کړي نه ا بابا بس کمال کوي وی ټرکونو کې سامان او جو بسونو کې خدي کینو خود خود بسونه موږ نه مخې کړو رسالو رسالو نه موږ رستو وو وی خود ځان سره سوټي وړې او دا ښا ګای وړې دا ښا ټماټې وړو وی موږ نه مخې چې ویډوان ته چورې دا دی بابا تا دا یو اخر دیدار کړو بابا وی چې کوزې کړې وی چې په بابا سوټي روان او وشته بابا او کندل ته په کارو یو فاستا دا دغه موږ ستا په تا و تا موږ لیسو نه کړو وی موږ چې کوشو وی موږ اخر کابو کړې وی د خپل میندې او خویندې موږ کابو کړې په بسو وی وی چې پرې دا بابا دې غیرت دې دلل چې موږ د ده ټول موږ شکرانې ورکړې دي او د موږ دور بچ نه کړو شو نو د دې مینه چې دا د دنیا دغه ولی تر ته مینه کوي د ولی کې دا ته ور چا د ولی کتاب نشته د شیخ عبدالقادر جیلانی کتاب ګوره کوم یاره کوم کتاب نشته اوسه موږ سره شته د پیر بابا کتاب کوم یاره ما سره شته د سید ویه جوړې راورول کتاب موږ سره شته د اولیاو کتابونه موږ سره شته دې سره د اولیاو کتاب نشته نو دغه سره مینه سره دې لکه چې مال بچی راکړي مال بچے نوکر کی مال پیسے رکھی مال بیمار رکھی زمن مین دا اللہ تا دل ہے نا زمن دا اللہ تا دے چ منگ پیدا کریو او منگ لکا جت پورا کرے کنا پورا ہے زمو تر مین دا نو دئی دئی می دی آیا تا بیا وری والذین آمنو آکذا چی من اللہ مطلع دی الہ کن لا واحد اشد حب اللہ دی سخت دی پمینہ کی دا اللہ تر دی مین دا مشرکان دا اللہ تر د مشترک مینه الله سره شته خو هغه تقسیم ده د اولویت مینه هغه تقسیم ده څه الله سره څه بابا سره او د واحد ټوله مینه چې کومه الله سره یو معنا دوه معنا والذین آمنوا آمنوا به الهکم لا واحد هغه کسان چې ایمان راوړل په الهکم لا واحد چې هر جتر وایو دی اشد حب لله ډیر سخت دی په مینه کې د الله سره د مین د مشرکانو د بابا سره د مشرک مینه د بابا سره وقتی ده کاجت پورا جو مینا گئی گنی بیا بلزی او داما کیاد گران دے خان دے تا خیال کرو وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا اِذَرَنُوا عَذَابًا قُوَتِ اللَّهِ جَمِعًا وَأَنَّ اللَّهِ شَدُوا عَذَابًا دے تا خیال کرو دیکھ کہ دا اللہ چی دے دا شرطیوں دا او تمنیوں دا خبوں دا یو مانا کرو شرطیوں او یارا فیل دے الذین ظلمو فائل دے یارا دے یا از یرون العذاب دا ظرف دے دی یارا دا فارا خودی کی اپل رہو گوئے کل یو رویت دو کس بندی دل یو رویت قلبی دے اگر تا اگر مانا پا مانا دا علم دے دا پودو یو رویت بسری دے چی بستر بلی دل دیں کم چې رویت قلبی دے نو هغه دو مقوله غواړي نو یاره په مانده پوهېدو شو او لو شرطیه که چېرې پوهېدی هغه کسان چې ظالمان مشرکان دي په هغه وخت باندې کله چې وویني عذاب ادان القوت الله دا دا مپولین دے لذی یرا دا پر دو مپول لذی انا کو چی طاقت دخلاتو اللہ لدے اولا ایسا خضاب را نو دا لو جوا دا لو خبر چکر محدود دے نو لما فعلو شکر بے بشکر نکرے لو یعلمو اللذین ظلمو ایدانو دا عذابا دا انا کو دا یو مپول کچر دے ظالمانو کلچوین عذابا کچر پوری دے آگران مشرکان دی پوی دے پاو بانے کل چوی نہ راب چی طاقت دخلاتو اللہ را دے اور اللہ سا عذاب علیہ دے بشک نو کرے خود دے نہیں پوئی گی کنا دے نہیں پوئی گی پوشن لو شرطیہ یرا فیل اللہ دی ظلمو فائل دے یرا ای ظلمو عذاب دا ضرب دے یرا دے فارا ان القوت اللہ جمعہ مقول اول او ان لا شيء ذا عذاب دا مقول ثاني معنا ورشي کچره پوی دے ظالمان په هغه وخت باندې کله چې وینه عذاب چې طاقت د خلاصو خاص الله له بز خلاصو نه شکر په قیامت کې الله تعالی عذاب والے دی بشپ دی بنو دی واسه دی بنو نی دی
دی بنون یل دا باباگان دی خودیل نیول جمو خلاصی خودی ندی پویا پاو خان یو من او یرا پخپل پر مانا رویتی بسوری چی پلیدو پر مانا شی نو دا بیا یو مپول واری یو مپول آغا با حضر راو باسو ادان القوت اللہ جمعی دا با علتون شی دا با علتون شی خام ادلاو دلاو چکم هم مفعول دغا به مفعول ده دا ولی رو پر علتون چی ها نلکوت اوت بانه تا گوری خواهم ولو ارال لین ظلمو حال آن پسیم دا بیا مانا ولو ارال لین ظلمو حال آن پسیم دا حال آن پسیم دیم مفعول دیارا قچاری لیدل ظالمان و حال دخپل دان کلا کلا چوی ندامن قیامت که نو دا ان القوة دا علتون دی نو ان القوة چه طاقت دخلاصول اللہ را بیتول او اللہ سا عذاوالا نو دی بشر دیر او گرا کچری لیدل ظالمان حال دا خلدان کل چوین عذاب نو لما پالوس شرک دا لما پالوس شرک و دل تولا گیا عذاب سرخان دیوی مانا که روبای مانا که ہمانگا رفتو تراؤ روڑو کنا دار گوڑی گرد گران دیخا پا ترکیب کے ولا یرا لیدلالظلمو یرا پریدو پمانا کچر نیدر ظالمانو حالال کنف پل زام کلا کلچوین عذاب چیسو خلاصونی لما فالوش در شرک شرک بینون کرد نو دارن القوت اللہ دار لما فالوش شرک بفارا علتون ولی بینون کرد تکر در بوشو چی ان القوت اللہ تاقد دار خلاصول اللہ را لیتول بلتو خلاصول نیچ کوره اللہ سا خذاب واره نو دیبا شرک مقبل کنن و شرک نکول دفار دای لطون این انا القوت اللہ جمعی و انا اللہ شرک وعظام بیعوتا و گوری خواه و انبای مانا کچاری پویده ظالمان کلا چوینی عذاب چی طاقت دخلاتو اللہ را و اللہ سا خذاب اللہ ما پاشر دای و شرک مکرن خوری و عذاب نیل دلی دی پا عذاب پوری ندی نو دکا شرکیات که دکا بلتا دبلتا دا اللہ غنمینا که یولیا و سرا دیر فرض موږ خلاص کی نو خلاصو کول نشي ا دوی معنا کچری دې ظالمانو حال د خپل ځانو په قیامت کې کل چوی عذاب نو دې بشیر نو کلم ما فعل شو نو ذکا ولی به نو کړه ک ان القوت الله جميعا تقد خلاصو لا بیتو الله سحزا والا خو شي په سوک سوک خو شي ها په پوه شي خیر او دا اذا بردا دا ضرب مبدل منه دی زرانو عذاب ندا با کلوی دا چی او این غذا دا آقا خبایی ایز تبر الازینا کلچی بیزارا باشی آقا دا اتو بیو نورادا پیران دی کلچی بیزارا باشی پیران دا کتان اتبو نوراد موریدان کلچی بیزارا باشی پیران دا موریدانو نا وراول عذاب او این عذاب و تقطع بیم الاسباب او تس یو دا تقطع باب تفاول لے دا فیل یک دم موجود که یعنی یو دم با لدائی با مانس که دشمنی پیدا شی و تقطع دیلون اسباب او پریبا کرش با مین دیلی که اگر اشتی دا مین محبت اگر اشتی دا پیرای مولید ختم بشی دا گای بی اخلاس ہو لنی شی دیگه مانگا اخلاس که کنن وی مانگا افزن اخلاس کن اگر دوستی با دشمنی که بدل شی وقال الذین اتبعوا ابو یا کنا چې تابعداری کوي نه غپی هغه مریدان به وای لو ان لنا هاي هاي کاش کچروي کچری شي موږ وارتل دنیا چې بیا دنیا ته لاړو کنا فن تبرع منو تو خامخ نو بيدار بشو دي پیرانو نه دا کوي چې دی بيدار شي دي موږ نه موږ به دی ته بیا نه کته کیږي په خو ونه په ورو کور ته نه الله بالا خذ بیاو د دې پیرانو ورات نه کار پیران دي ها دغه دنیا کې دوه کیسه پیران دي یو صحیح پیران دي لکه پیر بابا رحمت الله علیه شو کاکا ته شو شیخ عبدالقادر جیلانی شو دا سید علی حجوری رحمت الله علیه شو او موږ ته 100% معلومات نشته او الله ته فرض چې الله بخلی دی کنه الله ته پتا کنی بخلی الله دې معاف کی انسانانو عالمانو د دین خدمت کړي او که خدای ما که فرصت گناه که گرفتار یاده دو نما پیو که اللہ ما اپکی اللہ دو درجیو چندی که سو پیتر منگ نشوی دو خبر دیو گمان پی نیک ده چی خلقوی نیکان خلقو نو دا نیکان پیرانو شیخ عبدالقادر جیرانی غونی خلق دار لوی خلقو ایو آغا پیران دی
چې مشرکان دی موږ ته سجده وکړي لکه ته وګوره په نیټ کې وګوره په نیټ کې پیر ورکړه پیر لپه ده په انګلیش کې ورکړه په اردو کې اته بیا وځه پیران به راځي خلکو له پرېښو سجدي کوي اخدی ولدی خود سره ګډیږي او ډولکی دو توی ورته غږیږي او لکان ورته ګډیږي مخکې ته دکه ناکاره دي دو قسمه پیران دي ښه لکه څنګه چې علما حق علما سو دي دا پیران حق او پیران ضلالت موږ کله چې پیر زم کوو نو موږ د غلط پیرانو کوو کوم چې صحیح پیران دي هغه بالکل زموږ تربینه دي پیر څه ته پیر وایي رهنما ته لیډر ته قائد ته لکه زموږ نبی اسلام پیر وو پیغمبر پیر وو یا موږ ته لار خوله صحابه تا صحابه زموږ پیران وو زموږ شیخ القرآن زموږ پیر دی زه ستاسو پیر یم دا پیر ټیکي چې بل ته قرآن ښیي عقیده ولا ټیک کوي عمل ولا ټیک کوي یو هغه پیر چې عقیده ولا ګډوډوي او عزت ولا خرابوي دې وجنه هغه یو صالح وایي جس پیر سے مرید کی عزت نہ ہو محفوظ ایسے رذیل پیر کو میرا سلام ہے اور جس پیر کی اداؤں سے سنت کا ہو ظہور ایسا صحیح پیر کے کا بندہ غلام ہے اگر پیر چگا داغ پہر اوکار سنت کا رکھی جس پیر سے کہ اداؤں سے سنت کا ہو ظہور ایسے صحیح پیر کا بندہ غلام ہے اور جس پیر سے مرید کی عزت نہ ہو محفوظ ایسے رذیل پیر کو میرا سلام ہے قرآن کریم دیا دوارا قسم پیران ذکر کریں آگا گندہ پیران ہم ذکر کریں لکھ عدید آکے اور صحیح پیران ہم ذکر کریں لکھ صورت عراب ہو گئے تمہ سپارال تک ہم گندہ پیران اور گندہ موریدان آدھ ورسین تیس ہٹا تیس کیوں ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته اولئك ينالوا نصيب من الكتاب حتى اذا جاءتهم رسلنا حتى كالجراجي تدنگا فرشتي روح اوسو يا توفاونا چرونا اهل دين قالوا وي وتطيع فرشتي اينما كنتم تدعون من الله چرت اغا چتا برامات کول بيد الله نا اتا شرامات ور چرت دي قالوا بيد دا مردان ظلوا عنا رخصوا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين اگوائی بل کے پخفل رانو ہے چی دیو کافران نو قال القلوب امامن قد خلط او بوائی فرشتے دنشی پر ڈلو کے چی تیرچی ویدی مخیستانا من الجین جنات و پیریانا پور کے اور تا دنشی نو کل ما دخلت امتون ہر کل چی داخل شی او ٹول گئے جہنم تھا لعنت اختا لعنت بوئی پخفل میں سلوان او خود پمان نمی سلخان نا چی پا خور با لعنت ہوئی لعنت بوئی پخپل میں سلبانے حتی ادھا دارکو دیا حتی کر شراپن شراغون چیزی پی جانم کے طول پیران موردان نو قالت اخرام اول رفتونی دی دی اولام پا حق دا مکینو کی مکی پیران مکی تلی دی پا حق دا پیرانو کی بوئی ربنا حاول آئے ایرا بنگا داکتان دی ادوالونا منگے گمرا کرو دی با منگ داری چا منگ رامات کوئی دا منگ سجدی کوئی امنگا جتروانو ربنا حاول آئے ادوالونا ارب لنگا طاقتان چې موږ منګه ګمرا کړو ستاسو کتاب نه ورو فاطمه عذاب دې فامل نار ورګې دا عذاب دي چندور قال هو يلا لكل ذيفون د فرد هر یو ډبل دې چندې تا لږه ته پوی دی نا او غلط په سيتري او د دې کا چې دې په خپلم ګمرا او تیم ګمرا کړ ولکن لا تعلم لک تاسو نه پوی دی وقال اولا هو يغمقني ان پیران بوي لاخرى رستونو د مریدان ته بوي فما قال لكم علينا من فضل نشه تعال فربنگ بان سغورا والے سچالو شکایت او کا شکایت او کا سچو خلاص شي سچالو شو فما قال لكم علينا من فضل نشه تعال فربنگ بان سغورا والے فذوقوا العذاب ما كنتم تكسبون غلط مریدان
دی ګوره بس وایم انا شوم جميعا ايار کا اور چغون وکړي لا ټول په قیامت کې ثم اقول للذين اشركوا خپل قران ته ګوره خپل یو بل ته ګوره خام بل د کار او باسي يوم نشوم جميعا ايار کا اور چغون وکړي لا ټول ثم نقول بیا بوایا کسان ته اشركوا شرک کړو مکانکم او دې په خپل ځای باندې مشرکان ته انتم تاسو شرکاو کوم ایتداران صاحب دغه نیکان تیرم پیر بابا کا کاته فضیلنا بینام جدائی براولی اون پر میں دری کے کہنا جدائی براولی دکھا تیران تا با اللہ تاس کو براکو آئی بھائی چھنا اللہ مخنو کری دی تاس آمد کو لینا آئی بھائی خان آئی بھی دشمنان شی وقال شرکاو اوہی صداران دری غد براک خواند باباگان بھائی ما کنتم ایانا تابدون نوی تاس دنگی بارد کرن کی والی بارد خکر لی پیر بابا رکا کاتے نا زمن تو اینا مخنو بیسی مگر آمد سی کو پاک افا بالله شهید امبرنا پس کا پیر خات اللہ گوا پر میں زنگ استاس کے ان کنا ان مخاف من مستقل ان پمان دین نہ یقین منگا دی بارستان لگا فین خام خاب دا ان تو خبر وان چ لام داخل شی نغی اربع ان مخاف من مستقل ان پمان دین نہیں خا یقین منگا دی بارستان بھی خبر دے جو بابا خبر بابا بھی نہیں بابا ولی اللہ درواق دروہ چی منتا پتہ نہیں چھتے چاہ زنگ عبارت کرے دک قبر خواہ کے دائی با گرد نہ رہا ہوں دک قبر خواہ کے بلی دیگون نو رہا ہوں اگر نہیں خبر چی بابا گاں سا پتہ لگے نو دیر ہے کہ دا ناکار پیران مشرکان پیران مشرکان مریدان او موحدین پیران لک پیر بابا کاکا سے بغیران دارنگی صورت ہے نحل گرین پاگی کی ہم نیکان تیران ادور چیاسی نیکان تیران مشرکان مریدان چپا گتیا وزارا اللذین اشرکو او کل چوین اکبالان چی مشرکان دی شرکاو ایسا داران فل اباب اولیاء نو قالو ویدا مشرکان ربنا اولائی شرکاونا ارازنگا داکتان زمگا اشتداران دی من خدا سا اولیاء نیو دو اللہ الذين آكسان دي كنا ندو من دو چو چو هنگو رامات کو بیستان هنگو تیرا پیر و برابر شکاکات رامات جاو ساولی آر یلا فال قویل ام القول او بغردائی دا پیران دی مشرکان تا خبر اخبر دار چه انکم لبشتکون یکن تا انکم لکاذیون تا در رو جنے منگ تا کلویلو بیمانانو وال قویل اللہ و مدین سلام او بغردائی دا مشرکان اللہ تبزار رکی غارا چه اللہ بستا مونگ نقل تیشی دا وظلان ما کان افترون ارو بجدی شیده اینا چیزی پا در وجودون که دی اخلاس وال کئی آبی رحمت کی گی ادی مونگ خلاسی اب رکشی ختم شو خبرا دارنگی مشرکان مریدان اب مشرکانی فیران صورت سباو گوری تازو مشرکان مریدان مشرکان اپیران آیت نمبر 31 وقال الذين كفروا اویا کسان اویا کسان کفروا چی کپر کر لن ویو اکا کسان چی کپر کر لن امن بیادر قرآن ارگر ایمان نر پدی قرآن باندی ولا بالذين فكتابوا بان بين هذه مخدين دي ولو ترى اذ الظالمون او كثيرين تكل شي ظالمان موقوفون عند ربهم ودول شي بي بي درب دي باني پوری طرف يل جو باذل باذن قول وبس كي باذي مريدان باذي پیران تا خبر يقول او بي مريدان اگر يقول الذين استضعفوا وبيا كذا كمزور شو يعني مريدان بوي للذين استكبروا اكذا تا چي متبر فيلان تا بوي لولا انتم كترنو ايتا لكنا مؤمنين خام خام بن بن بيمان دار من بن قران تنا تو تا من ني كرو تو قال الذين استكبروا عمر قال الذين استكبروا وبيا كذا چي متبر فيلان بوي للذين استضعفوا اكذا تا چي كمزور شي مريدان تا بوي ان نحن صدرناكم عن الهدى امن بمن كرو دي هدايتنا
منګه ته ویل چې قرآن لمه دی منګه ته پړی چولو بعد جا کوم پردان چې راغلی و تا ته قرآن نه نه بل بلکې وی تاسو مجرمان فلا مجرم ایمان وی نو پیر بوتای نو قال الذين استوبوا ويا غرا شيو كم دون شيء نوردان بوي للذين استكبروا اكتان شيو متبر فيان توي نا بل نا بل من خدا نو چار من تپڑی چول من بند کو بلکہ مکر لے نا بلکہ تدبیر دش پیو در دور دستا سو دش پی بار دور دل پنج پیران دی ادای ودیان مری دینان دل مدی ادو بیولم قران ہدا خستا تو بیمانی وا کنا استعبرونا کلچیو کم با کوتا سمکتا انکبر باللہ چمانگا کپر پا اللہ بانے پا اللہ پہ والی بانے اللہ بانے کپر خوچان نکر اللہ خرچا مان لے انکبر بیوحدانیت اللہ ونگر لگو اندادا اوگر رمگا اللہ پہ مثل اللہ پہ سپاتو کی واسارو ندامتا پٹا با کی اختیمانی دا پیران موریدان ویمار بس چیسے شوی اسم شوی لما رو عذاب کلچوین عذاب وجيسي شي تمشي بس يا رسول زان شرموني وجعلنا الاغلال في اناق الذين كفروا هل يدون الا ما كانوا يعملوا تو دي ذاك الاتلان من اكارا مريدان ونيك ناكارا دارني سورة سورة فرقان وغري اطل فما فارا نيكان تيران ابو شركان مريدان سورة فرقان اتارا فارا اتنا وستار اتارا من وو من چکل پیر وو کرنا مانا چا غلط پیر خان ویوم یقصرم ایار کارا چی غنب کری لاللہ پا قیامت کی آتو چی دی بی بات کو بی دی اللہ نینے نیکان پیران تو بی قلوب وی اللہ نیکان پیران تو بوئی آن تم ازلالتوں وادی اتا تو گمرا کرو دنگا بندی کان ہاولا چی دائی تاو تیش مگرا مدد کان تاو تا ویلو چی ما مشکل کشاو منا ما غوتو لازمو منا شیخ عبدالقادر جیرانی تا بوئی آن تم از لازم بادی اتا تو گمرا کرو ما بندگان ها اولای چی دادی امو زلو سبیر یدیو خطا پخپلا بانده لارینا نو قالو بوئی پیران سبحانه کا پاکر تعالی ما کانه بغیرنا ندی مناسب منگلانا تخلمندون کمین اولیاء کیون سو بیستانا مددگاران اللہ مو خودم مددگار خطوی من بدي تسوي شيء من مددگار کا من خطا تو مختاج اللہ ولكن مت عطا ہوا لیکن تا پادر کے بھی تھا اب شران دیتا حتا نسو ذکر تری پولیس پی خستا کتاب وکانو کمنبورا او دی کوم تباشی دا حکم تباشی دی من خود دی وی اللہ داران کے سورۃ صافات وګړي ناکار تیران اناکار مجرم آد نمبر 27-28 مشرک پیران مشرک مریدان دوشتم اپارا آد نمبر دوشتم اتشتم واقبال بازم اللہ بازی اتسالون اما خاما پاشی بازی مریدان پا بازی پیران بازی اتسالون تپوز بکون کی او بای مریدان انکم کنتو یکلن تاتو وی تاتون آنی یمین چراتای بمتا پڑی زور شور یمین زور شور تا وی یا پا جیب طرف بانے دیر مانی دل تا بیاغ مانی کن یکنن وی تاب شرط لی منگتا آنی لیمی دیر پا زور شور باندے زگولا و اخلی کنی ولو اتکریو وی کو قالو ابوی دا پیرا نا نا بل لم تکونو وی بل کنو وی تاب ایمان دار بل اب ایمان ہے وما کان لنے علیکم من سلطان اونو منگلا پتابان سے زور و غالبا منخل پوری نو چولی بل کنتم قوم تارين بل كويتا قوم تاركشا فحق علينا القول فحق علينا قول ربنا وثابت شوية فنباني حكم درات لنگا او كم داشي إنا لذائقون منگا سكن كي دي لها فاقويناكم منگا گمرا كويتا إنا كنا غاوين دكا جمنگا گمراهان من گمراهان هم بزرار لنو دكم گمراهان كروية داغا ناكارا فيران وناكارا مريدان او خب پیران او مشرکان مریدان لگونو رجل ہوتے ہیں احقاب ہو گئی چپکشتوں میں پارا آد نمبر پانچ چین وہ رہے مشرک پیر او
مشرق مريد موحد فيهم ومن أدوال له أدوال به غر غمرا يعني غر نشت غر غمرا ممن دعا چان يدعو من دو الله شرمت كي بيدا الله من آتو لا سجيب له چه قبرتياني چه كل دلا تر قيامتا پوري وهم عن دعائم غافلون دي بلننا بخبرا ايتا سپنا بابا سا دو دو رمضا شروع دوانا ايتا سپنا وإذا حشر الناس أو كل جمع كريشي خلف قيامت كي نكانوا شبدا أولياء لهم دفاردي مشركان عادان دشمنان وكانوا بعبادتهم كافرين أشبه فبالن ديباني بعبادة ديباني انكار كون كي مونغ تكالا ويلو مونغ تكالا ويلو خانا دارانگي صورت دير دامي أصول نموني ويلي طول قرآن كريم بدير شهيدا مونغ وجدنا نمراد ناكار فران دي أو او ناکار مردان یا دیده که دا صحیح پیران دی او ناکار مردان دی نو پا قرآن که دو کسما لکسنگ چه دو کسما علماء بیانهی دارنگی دو کسما پیران بیانهی من چه کل دا پیر رد کن مرابط خراب پیری کل جه مولا رد کن مرابط خراب مولایی دانه یه طول پزان بلا که چه من تا پیر غلط وی کتا غلطه نو بیا با غلطه او کتا ٹیکی نو دا من رو ریار چوک چه من دی پیجنون نو دیده که استبرع الذين تدعو من الذين خلدوا راوي قال بيدار بشي اكتان كتاب ياري شي و يعني بيان بيان بيدار بشي من الذين تلو دا كتان كتاب ياري كروا مريدان بيدار شي كمن اخلاص ولن شو ورا ول عذاب او ني عذاب دعاء فريقين وتقطع بهم الاسباب ابري بكشي اقدام بمن ذيك اگر مين اگر اشتي دو پیرای مریدای ار مینی محبت ار بائی چاری دا پیر بائی میر بائی با ختم شی وقال لذینا تبرو ابا یا کدان چی تابیاری کئی موریدان بوی لو ان لنا کرتان کچریشی منگل وارت لال دنیا تا کبیا منگ دنیا تا لارے نفت نفانا تبارا منو نو بیزارا باشی منگل دیم پیرانونا لکتن چی دی بیزارا شوید دا منگنا کذالکا خبرون دارنگی دا یوریهم اللہ خیدی تا اللہ عمالهم اگر بد آمار شرکی آمال دادی اجرے و سجدی کل بابا گران تھا حطرات نالیم شیبہ دا آمال دن پری بانی پر افسودے چاہے آئے چاہے وہ پیر لخدہ نہیں بہتا آئے چاہے منگے پیر کورتا نہیں رہا سے آئے چاہے منگے گیار بھی نہیں کرے وہاں ہم بھی خارجی نمین نار انہ بھائی دی وطن کے دورنا اس ترغیب ورکے اکلی طویب تھا یا رن ناس اے خلقو کلو مما فی الارض حلالا طیبا خوری دانا چی پس مکی حلالا فاک چی حلالو میں پاکو میں حلال یعنی چی جن سے حلالی او پاکی چی استخبلی کل کل یو شی حلال بھی لیکن فردین غم حلال نہیں گورے لکا آرام پیسے پا آرام پیسو شیشی واغس لکا شیم آرام دے دا گرد یو سرے گردی دا وقت کتا چوری سکے وی حلال وقت گورم جیب کری پیسی علا دی کرامی دی لیکن جیب کری پیسی علا دی ہر چاندی وقت علا را طول مسلمانان دی او کہ جیب کری آرامی پیسی نو کدر ہر چا کری کہ بسم اللہ ناچی ہر تی پیولی نو دیکھا اگر آرامی تو چی حلالو می اس پی چکم اگر جنسی مانا آرام دے کاغی مانا تو بسم اللہ وینو اگر آرام آرام او دارن دو بابا منخ ترا تاہی تو بسم اللہ ناچی طول قرآن پی اگر بیام آرام آگر لالی گی نا چی حلالو می اپاکو استخبالو می نخرا دا حلالو پا بدن بانی اثراتی پا دی مگه اسو واقعی بیانه و لکر سید علی جویری داور والا دا کتاب کشف المحجوب پا ایک دیو واقعی بیانه وی منگا تیلو خراسان تا دا مگه استادو شیخ احمد دا منگا تا میٹین کو سی شورا ویاسو ویدی که والک راگه کی گره خریلی و شراب اسکری و سندره ویلا میگه محفل که منگ آریان چیزا دی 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 دو رولی سری پر محفل که دا سوک دی اوی دا کردن نشا ای منگ نورو پر متعجیب شیج دا سن چلو شا وی دی وی جتا جو دی الگ باند دقا شوی منگ چاو وی دا زمان زیر وی منگ نورو دا شو ایران شوی دا دا دی دا خود دو رولی سری دا زیر دا سی ولی دی نیان وی چی اصل که دا گناه زمان دا درمورو تا دو گناه نیشته نمگی چه سنگه جی وی چه مو یو شپا من کرچا زمان سوخ پلوار ببلا محلا که نو اقا منگ لس ایلو منگ لس خوراک آرام
وریج اخوا خا یا چرګ مزو امنګ ته پوز وکي دا شیر موږ وخړو ای پاکش بابا زمنګ نه پاکش بابا زمنګ نه تهجدوم کدا شو او فرض مسلم سار پانه ستې جنا وخت پازو موږ اریان چې سر چلو شو موږ وی چې دا دی خوراک کې چلو اپاش بابا ما ملا په موږ د شپې کړو خدای خان اداغی دالک پیدا شده وی منگ چی سار شم وی منگ اقپلوان کرسو کولی کرسی دوڑای رسوا وی اغیوی دادنگ پی محلا کی دلتا کی چا وعده کرو او اغیی منگ روٹا را لگلن منگ اتی چی کسا خرافات کرو چی آو آئی کدو می گاڑی شوی دنگ رو چا پکشو منگ چی خوا یعنی اغا دوڑای دی پنا پویا خوڑ لیوا لیکن اغیی نا بچے پیدا شاگ دور حلوی حرامی تو کخپل بچان حرامیان کوئی تو حرامی خوری اگر خپل بچی حلالیان کوئی نو حلالی پی خوروئی دا حرامون اخباران پیدا کی گنو حرامون اللہ دا غنمون بغنم پیدا کی دا اربشون اربش دا غنمون اربشن پیدا کی دا حلال حلالی نا پیدا کی چی دا خوری حرام اصلا بچی با حلالی تا با پی حرام خوری اگر با حلالی کی دا سکیده نشی نبی اسلام چی وکور تا آگه ایو شیع بیو کر چی اگر با دا خلاف معمول ہو کنا نو اگر با نبی اسلام بیو من این ایا عائش یا عائشہ دا چر تر آگر لینے نو کاغی با تضائیو خوش بلان کی رہا ہے نا ازائی بٹی کو بے خورگن و بیتر ایک چالوار کا نخرم دا منگا پوصول کی ویلو چکو قرآن دا کوئی نو دا خوراک پبارا کے با دا کوئی اختیار کل دا ار شے ونا خورید آگا وعدے چا گڑنگ اوڑی چا شوی یا آگا لوڑای چا خلافی شریعت سنت یا ونا خورمی تاسو کنی پا قرآن با پوانا شای بیا نکولو خوری مما دانا فل ارش بالمکی حلال افاق ولا تتبعوا خطوات الشیطان ابد ایتار پا قدمون شیطان بان شیطان قدم خطوہ تو خطواتون جمع دا اندہ قدم دی منز کی دا فاتلی تا خطوہ وی شیطان پا قدم مزی اگر اللہ پا ندی شیطان پا پی جنے شیطان پا قدم پی جنے تاسو تا لیدل ہے کم چی سنت دا خلاف کم کار دا شیطان قدم دے کم غم کم خادی کم روڑائی دا خسونت دا خلافی دا شیطان قدم پاقی ورن شاونو خوری گوری انہو لکم عدو مبین یکن دا شیطان سا دشمن دا کارا دے با دی پارام واری چارام تا دی واری با بیار خنے خراب کریم اچالا خوری شیطان راست بتانی چلی گیا انہو مایا بن حکم بیسو یکن دا شیطان حکم کوئی تا تو بکلیمہ پلی تبان کلیمہ پلی تا شرک اعتقادی والفاشا اپا کار پلید بانے یعنی شرک فعلی دیو اتا پی شرک اعتقادی کی جبابات را مدد شوا اللہ مشکر بشاواتا ہوا اپا احشا علا نظر نیادو کر بابا وان تقول او کم کئی تاستا چوائی تاستا اللہ بانے آج تاستا نپوئی گئی وزا قیل لهم او زجر بیس اللہ لباطل وزو زمان مشران دا کری زمان مشران سا نپوئی دلا دا دلیل اکثر دا باطل پرنسو مشرقان تھا بھائی بشائے کو عزت جان لے آ اور مشایخ بار خدا نہ بیدن کو تو خدا نہ مخ کی ندی مشایخ نہ پیغمبر نہ مخ کی ندی پلار اچت اچت درجہ دا پلار لیکن خدا نہ مخ کی ندی گورے شیخان استادان دا دی اچت خلقی لیکن دا خدا نہ مخ کی ندی گورے کینا سورۃ حجرات کو انبیاء آیت دے یو الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ اے ایمان والو مخ کی مخ کی دا اللہ دا پیغمبر یعنی خپل پیر خپل استاد د خدای نه رسو ساته د خپل پیر د خپل استاد خبر د خدای په خبره باندې تعالی د دې جمع وو چې قران زده کوي نو که زه ته غلطه خبره کوم او کوي زما خبره به بیا تاسو په لغور دوی چې نه دا غلطه زموږ استاد د خدای نه مخ کې نه دی که زما د استاد خبره وي هغه ته ورته رسي چې تا قران ویلی هغه خبره ته وګورئ ته وایي نه تعظیم د هغه ځان لري کوله لیکن خبر د خدای نه مخ کی کوا د خدای نه مخ کی توغنی نه پیغمبر نه مخ کی تو زمون مصیبت داره چوتا مری نه اوري دی به مشایخ ویل یل قران به دلیل نشته مشایخ ویل چې نه اوري مونږه وای چې نه اورو اوس
تفصیلی دعوات نشته نو اینا مشران ویلی مشایخ وی دا مشایخ دا خواه خبره کنه چه زنگو مشایخ دا دا مشرکان مشرکان وخیده و ایدا قیل لهم او کلی چه ویش دی مشرکان تا ایتا بی تابیاریو که ما دا آغا کتاب انداللہ چه اللہ را لگلی نو دا یوی نا نا بل اضراب رم مقی نا نپی گئی نا نا منگا دا قرآن نمانو بلکه منگا تابیاری که دا آغا دین الفین علیہ بانا چی موندلی مونگ پای بین اقبل مشران جواب اولا کان آباؤں اگر چی دی مشران دی لیکن شیعنا چی نبوی پرٹکی بانی ولام یا تدون انی پا سماروان دی دا کی گورا بعد حال کو دا آیت تو پرد تقدید بانی کردو لی وی تقدید وی گوری مقدد تجوائے چلکه دا خدای وانا دا پیغمبر دایی چه نا نا دنگ مشران چه سکری چه امام سیف سویدی دا کم یو ویدی دا خمانگ نو دا خود کبر خبران چه دا خدای پا مقابل که منگا دا امام روپا منو یا دا بل چه من دا خود کبر خبری منگو آغا دا که تقلید کهو چه کم دا که نصوص متعارضه راشی یا آغا دا که می تقلید کهو چه کم دا که یو دا سی نسی دا غیر دو معنی وی که نا او منگا پایی که تطبیق نشو کولی یا ترجیح نشو کولی او طرف لا چه منگا آقا دا که کم آخلو چه کم لیکی امام بودی پایی او طرف لا ترجیح ورکلی دانا دا طول مقلدی زاشان تیری کر امام شافی مقلدین دی اغیر دانا چه دا قرآن سنن نمخ کی ایخ پل امام گنی دا او دا کبر خبری دی لکه گورا تقلید مانا یعنی تقلید دار قلادی نده قلاده وی هار تا یعنی منگ دی امام ودی پر افتو لاله دی اصول و هار دی غار تا چوله دی منگ دا اصول بنده دی دسالو و امامان اصول ترجیح دی خواه پریدان پویا کوئی دی امام شافی رفتو لاله اصول دا دی اگوی چه دو نصوص متعارض را شو بسرا یعنی خلاف دیو بلنا پزارا خلاف خلاف خو نی خو لگر بنده پی نبیگی نگا وی چه دو پا آغا نس بانی عمل کوم چې پای باندې مکی د صحابه کرامو او د مصر د صحابه کرامو تعامل عملو هغه له ترجیح ورته بل په جواب سره ده دا چې بل به غلطي هغه بل هم ټیک ده خو نس ته کنه نس خو ته غلطول نشي خو ترجیح به کوم لور کور کوم کوم باندې چې ده مکی د صحابه کرامو عملو هغه وخت کې او د مصر د صحابه کرامو دا اره امام مالک رحمت الله علیه اصول داري هغه وایي چې دوه نصوص یعنی دو حکمونا پا یو نبی اسلام دو حکمونا راشی دو حدیث متعارض یا بلتر خلاپا نو دو با آقا لترجیح ورکوما چه پای بانده دا مدینی رساب اکرامو تاهم لکه مثلا یو نس کرالی چه لا صلاح لی من لم یقرا بیواتی الخطاب موزی نکی چه پاتحه او نویل امام او نویل دا نس ده بل نس ده من کالا امام فقرات الامام امام خلاهو کراتم د چا چې امامون د امامه قرات د امام د قرات دی اوس یو نس کې دا دی چې لا صلاح لمن لم یقرا الفاتحه موزې نه کوي چې فاتحه نه ویله او بلکې دا چې امام د چاوي د امامه قرات دی او دا دواړه نصوص متعارض دي یو بل سره د امام شافعي رحمت الله علیه وایي چې قرات فاتحه به په که امام کریم به وایه او که ځان لی هم به وایه کودونو موز دیزا داغه ری ترجیح ورکر دیلا چی دایی لانی آم اغسطه دی چی لا صلاح دی من لم یقرا بفاتحه کتاب دایی آم اغسطه که زان لموز که و که امام زرکه بفاتحه بوای کودونو موز دیزا نکیگی دکه داغه مسلک داری چی آل امامو غیر زامین امام زان لموز دیزا زان لموز دیزا فدا بگی لجودا مازادا منگی اوزالی پا کویت کیو نو ما دیگر موزم کو نیو کس منگا او دید امام سرا نو ما سر جوخ چی کم کسو نو منگا او یو دا امام سرا نیستو سرا بل یو کس راگه نو منگ پا آخری کات کیو نو راگه نو نا نو منگا سلام دا یو کس یو کس نو ما سر چی کم ناسو دنو دیو را کات تلیو آو دنو دیو را کات تلیو دیو را مو خو سلام و جار بل کس راگه دلی تا پا ورکم ما دا ذکر کو سبحان اللہ سبحان اللہ دامیر ما سر دی پر اون ما چو کتل نو اگل اٹا سور کو سر جو خود ری دا پا
پریملا ول داسې کړه جو خور ما چې دس وکړه زه نه یم پوه کړی ما سره اوسه نو چې هغه ټیکشن دی ما سره ټیکشن چې داسې کوي یا نو چې هغه دا خو اخري کار ته کښېناست دی ما سره کښېناست وایي ما دا خو دی ده پسې زه اقتدا وکړه نو زه کښېناستم ادې زه پوه کوم چېرته لمونځ دی ونه شو ګورې خو زه په مسله نه یم پوه یم هغه خو موز وکړه هغه لا خپل لارې واغسته دا چې کوم پاتې د خپل موز بیا پوره کړې ودرېده چې ده موز خلاص کړه نو ما ته ویل که محمود غربې وو محمود دې ونه شه وی زما وشه ما ستا هم دی شوې وی زما شوی دی دې که هغه امام شه زه پېژنه هغه وی ها جي څه چل دی ما وی ده داسې هغه ما ته د ده موز وشه ښه نو هغه زه د هغه په خبر نه پوهېده د متران د عربي څه بل شانتې کوي عربي مصر وکې نه نو زه هغه دا که وایي چې ده موز شوی دی زه ډېر مشوش شوم چې څنګه چل ده څنګه موز وشه دا خو امام نه وو ده خو ده پسې امامتي وکړه خیر زموږ یو ملګری وو د مصر دغو د سوات مولانا عبدالرحیم صاحب د سوات د مټې علاقې ډېر ښه سړی وو هلته کښېغه په جومات کښې مؤذن وو عالم خو هلته کښې امام کړی نه وو مؤذني به یې کوله هسې کله به امامتي د هغې سره هغه امام به پرې هم پوهېږه امام د هغه په شان عالم نه هغه مصری خو دې ته یې ښه عالم وو دا مصر ته دا زموږ د سوات ته نو هغه ته ما پسې لاړم ما دا چل دی هغه وخانده ما ته دېنه غټ چل ما سره شو ما څه چل شو ما ته وي په دې کویت کښې علاقه ده د هغه علاقې د هغې نوم یې واغسته وی هلته ما امامتي وکړه مازدیګر خو چې ما امامتي وکړه وی اخره کښې ما ته وچې وچې ما خو اودس نه وو چې ما سلام وجوړ ما هغې ته تاسو کښېنه زه راځم اېڅله ما چې زه اودس کوم موز نه شو هغوی چې ستا نه شو زموږ شوی دلته زه خپل موز وکړه اودس وکړه او موز وکړه وی لاړه وی ده ته موز نه شو ما ته چې ته نه یې پوهېږه زموږ موز شوی دی ستا نه یې شوی زه یې داسې ران کړم لاړه هغې لاړه او زه کتابونو ته کښېناست کتابونه سړي وی د پېښې عربي ګور پهی کښې دا شی نه راځي وی ټول کتابونه مې نه چوړ خو په پته پوه نه شو خدا تا خو چا تپوس وکړم وی تا ما تپوس ما ته خو څوک نه ښکاري دلته کښې بل څوکه وی د شیخ الاسلام مجمول په تاوا حسین تي جد چې کومه ده وی هم راوایي ویل نر بچی وی وی چې دا را مې راغې وی چې د انپیانو مز چې کوم وی به خامخا پاتېښه ځکه وایي پاتېښه به دې ځکه نه وایي چې امام الامام زامن امام د ذمه وار دی نو که یو سړی موز اودس نه یي کړی د موز وکړه د موز نه یې شوی ځکه امام ذمه وار دی که یو سړی مشرک وو دور موز وکړه د موز نه کوي ځکه امام ذمه وار دی یو سړی بدعتي وو دور موز کوي او د شافعیانو په دیز باندې هغې اسانه کړې ده هغې ورپسې فاتحه وایي نو که د امام ونه شوې د هغه موز شوی دی پوه شوې دا د هغې مسلک دی نو ما ته وي وایي ما ته د مجمول په تاوي نه ما ته پته چې هو دا خو دا چل دی نو نو نصوص چې متحرر راشي فرض کړې ده ها د امام شافعي رحمت الله علیه مسلک دا چې دوه نصوص متحرر راشي نو په هغې کښې چې کومه د مکې د صحابو او د مصر صحابو په کوم باندې عمل وو هغې له ترجیح ورکړي هغه بل نس چې کوم دی هغه په جواز ورته کړي چې دا جایز دی او بهتر دا دی امام مالک رحمت الله چې کوم دی دوه نصوص متحرر راشي نو هغه بیا د مدینی صاحب چې په کوم نس باندې عمل کړی وو هغه خو هغې هغې له هغه ترجیح ورکړي هغه بل په جواب سری دي امام احمد بن حنبل هغه وایي چې په کوم نس باندې روایات یعنی کثرت د روایاتو لا ترجیح ورکوي چې روایات پرې زیات دي په کوم نس باندې هغې له ترجیح ورکوي هغه بل په جواب سری دي چې جایز دی امام ابوحنیفه رحمت الله د هغه مسلک ډېر مزیدار دی چې دوه نصوص متحرر راشي په کوم نس د کوم نس تایید چې قرآن نه کېږي هغه هغې له ترجیح ورکوي لکه مثلا دا د دې لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب قرآن وایي وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون کله چې قرآن لوستی شي نو تاسو ته غوږ کېږدئ چپ ورته ودرېږئ په تاسو برام وشي نو دا فاتحه او قرآن دی که نه نو دې پله که چېرته امام سره سره وایي دا د قرآن د دې آیات نه خلاف راځي بله موږ سره بل نه سمشته چې من کا لو امام که په قرات امام قرآتون د هغه قرآت زموږ قرآت دی پوه دا ډېر اوږده مسله خو ځای په دا بهیې لږ لږ واو دې ځای کښې اصل کښې دا د مکې مشرکانو په باره کښې آیات دی چې هغې ته وویل شي هلکه د قرآن ته وویل نه زموږ مشران چې به کوم نو دلته زموږ د ملک دا خلک چې دي ناپویان نو زه وګوره دا یې په تقریر رد وکړه په تقریر رد نه دی دا
په غلط تقلید رد دی او موږ هم کوو چې وځای کې خدای وایي تو خدای خبره ثابت وي او ته د خپل مولا یا د خپل پیر یا د خپل مشر خبرونه د هغې دپاره دی. موږ خو د امام ابوحنیفه قول یا د امام شافعي یا د بل امام قول د خدای د پیغمبر د قول په مخالفت کې نه کوو. موږ دا چرم نه کړي. بل دې کې د هر څه وایي اولا کان اباهم اگر کی مشران دی چې نه پوهېږي په څه او نه په څه یا که مشر دی یا کلون وي یا تدون بیا خو پس بس دی که نه یو طرف ته که غلط تقلید رد کوي د آیات بل طرف ته صحیح تقلید ته ترجیح ورکوي چې مشر دی پوهېږي او مشر دی بیا ځکه کله کله مشر پوهې وي خو بدعت کوي نو بیا به ورپسې نه ځي یا کله کله مشر دی بدعت نه کوي خو ناپوهې بیا هم ورپسې مه ځه چې پوهې وي او بدعتي مشرک هم نه وي بالکل بیا تقلید کوه. دغه قرآن کریم رستو راځي په چې فاسألو اهل ذکر ان کنتم لا تعلمون تپوسو کوي د علماونه که نه پوهېږي دا تپوس دغه تقلید دی که نه تپوسو کوي که نه پوهېږي چې نه پوهېږي څه به کوې ځي به نه بل پسې دغه تقلید دی که نه دې وجه نه امام ابن تیمیه رحمة الله علیه د هغه کتاب دی مجموع الفتاوا اتلتم جلد 43 نمبر صفحه هغه وایي اذا کان فی المسألة قولان که په مسله کې دو نصوص راشي نو ان کان الانسان یظهر له که چېرې یو انسان داسو چې هغه ته ښکاره شي رجحان باحد القولین یعنی هغه یو قول له ترجیح ورکول شي یعنی هغه دومره عالم چې یو قول له ترجیح ورکول اصول وو نو هغه دې عمل وکړي په باندې والا او که چېرې هغه په دوو قول کې یو قول ترجیح نه شي ورکولی نو قلد بعض العلماء الذين يعتمدوا عليه یعنی هغه به بیا تقلید کوي د یو هغه عالم چې هغه ترجیح ورکول شي قول له موږ دغه کوو داغه کتاب د امام ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ رب الملام علی الائمۃ الاعلام یعنی د لوی علماء باندې چې کوم رضونه خلک داغه جوابونه کړی دي لوی علماء یعنی امامان امام ابو دبا امام شافعی امام احمد بن حنبل امام مالک هم پای کې دا غیر فصل ال ذکر ان كنت لا تعلم دا اصل ګرځولې یا ټول د ټول کتاب دار عمر پر غیر آیات باندې کړل یو طرف ته غلط تقلید دیو ما دا غو منګورت کو اكم چې صحیح تقلید دا ختم کې چې توا دا خبره امام بخاری و تصحیح ویل خو امام بخاری تقلید دوم کنه امام توا زمونږ ته دلایل دی یو قران یو صحیح حدیث ما او ټیک دا امام بخاری قرآن ٹھیک ویلی او کنه په حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم امام بخاری به ٹھیک دی دلیل خو ته اوسه یا چې ته دا حدیث ٹھیک دی او دا راوی پلان کې ٹھیک دی او دا راوی دی ته خدای ٹھیک ویلی که پیغمبر وته ٹھیک ویلی حدیث خو چې په حدیث کې راځي چې په نبی صلی الله علیه وسلم دا پلان کې راوی و ٹھیکی بھائی خو ته هم تقلید کوي کنه وایي تقلید معنی دا ده چې قبول قول غیر من غیر حجت د بل خبره قبلول بید دلیل نه نو بید دلیل نه خو مطلب کوي دای چې امام ابو حنیفه دلیل نشي دا غلطه ده اته قران سو دلیل نه دا غلطه وي ته او کنه خبره د مطلب دا ده چې ته به دلیل نه غواړې نو بیا ټیک ده موږ خو دلیل نه غواړو نه دلیل خو بهله موږ غواړو چې موږ پوهېږو کنه چې موږ نه پوهېږو دلیل به څه غواړو نو دا مصیبت ته پر ملک پویګم نه او بس اسې خبر خلکو مشوش کین وای زاقی لهما کله چې ولې دې ته تبیو مان الله او تقلید خو غان امام شیخ الاسلام ابن تیمیه او هغه ما تقلید وای د امام احمد بن حنبل مقلد ما امام غزالی ته مقلد دی شاول الله مقلدو ټول تقلید کړي او کته دوند نه هویانو مقلدو نه هویان وای فایل و مرفوع وای او مبول و منصوب و داد دا چه او دا که قرآن کنی که حدیث کنی تی وای نا تی منی نا داره منگ دا محادیثی نو مقلیدو چه محادیث وای دا حدیث صحیح ده منگ تا پیسه دلیل اگه پیش کئی منگ دا
په حدیثو کې موږ د محدثینو مقلدینو په سر بناوه کې موږ د نحویانو او د صرفیانو علماو مقلدینو بلکې موږ د مورو مقلدینو موږ ته مور وایي دا د پلار دی دا د پلار دی موږ به ته دلیل خو موږ ته دا